الحمد لله العلي العظيم والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الذين نالوا منه الفيض العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. دا به انشاءالله یو دور زمونږ د اصول وایو، نو دې کې به یولس نیمو تقریبا رسي نن او سبا دا لګرانې بیا به 12 پورې وایو. ښه ترجمه د هغې بیا ختمېږي نه، نو بیا دپاره نن خو به دغه یو بیا دپاره به 10 بجې وقفه کوو، نیمه ګنټه 12 پورې به وایو انشاءالله. دا به دغه نو داسې به ووایو کہ لابد لمن یبتدئ فی شیء من تفسیر القرآن من معرفت 10 مباحث. سوچے په قرآن کې شروع کوي په تفسیر کې، نو 10 خبرې ورته پیژندل پکار دي. دا به اول پیژني، دا مقدمه د قرآن شریف ده، نو چې دا وپیژني ترجمه کې ولا بصیرت. اوله خبره سند د قرآن شریف ده. دویمه خبره تعریف موضوع غرض د قرآن شریف ده. دریمه خبره تعریف موضوع غرض د علم تفسیر ده. دا قرآن شریف او دا علم تفسیر. اوله خبره سند د قرآن شریف، دویمه خبره تعریف موضوع غرض د قرآن شریف، دریمه خبره تعریف او موضوع او غرض د علم تفسیر، څلورمه خبره الفرق بین التفسیر والتاویل والتحریف. د درې چیزونو کې فرق کول، تاویل او تفسیر او تحریف کې فرق کول. والخامس او پنځم انواع التفسیر، اقسام نه تفسیر دي. تفسیر څو قسمه دي. والسادس بحث السلاسل السبع فی القرآن. شپږمه خبره و سلسلې په قرآن کې ذکر کول. و سلسلې دعوو سلسله ده، دلایلو سلسله ده، شکایاتو ده، تنبیهاتو را و سلسلې دا قرآن کې ذکر کېږي. دا پیژندل پکار دي. اومه خبره اختلاف المذاهب فی مضامین القرآن. اختلاف د مذاهب دی په مضامینو د قرآن شریف کې، چې قرآن کې څو مضمونه ذکر کړي، نو دا به پکې ووایو. اتمه خبره فضائل القرآن دی. نهمه خبره سلسله الاقسام، د قسمونو سلسله. قرآن کې الله قسم خوري، نو قسم خو په غیر الله منه یو الله یې خوري، نو د قسمونو وضاحت پکو. سلسله الاقسام. لسمه خبره طریق و تبیین علم الاصول فی القرآن. طریقه د بیانولو د علم اصول په قرآن کې. 4 اصول: توحید دعوه کېږي، د رسالت دعوه کېږي، د صداقت د قرآن د بعض بعدل موتو. دا څنګه قرآن کې بیانېږي؟ دا توحید قرآن کې په کومې طریقې سره بیانېږي، دا رسالت په کومې طریقې سره ثابتېږي، او بعض بعد الموت په کومې طریقې سره ثابتېږي. دا 4 دعوې په قرآن کې په کومې طریقې سره ثابتېږي. دا لسمه خبره. تلک 10 کامله. دا 10 خبرې شوې هم پېژندې. اول سند د قرآن شریفو، دویم تعریف د موضوع غرض د قرآن شریف، دریم تعریف او موضوع غرض او شرافت او مسایو ځای کوي. شرافت د علم تفسیر، تعریف موضوع غرض او غایه، غرض او غایه کې مطلب فرق حکم، او شرافت د علم تفسیر. څلورمه خبره فرق ما بین تفسیر او تاویل او تحریف کې. تاویل څه ته وایي، تفسیر څه ته وایي، تحریف څه ته وایي. دا بله څلورمه خبره شوه. پنځمه خبره انواع د تفسیر، اقسام د تفسیر. تفسیر په 2 قسمه دی. شپږمه خبره بحث السلاسل السبع فی القرآن. و سلسله قرآن کې دا بیانېږي. دا و سلسله ده، دلایلو سلسله ده، شکایات دي، تنبیهات و تنبیهات دي، ازالت شکایات. دا اومه سلسله به درته وي. و سلسله قرآن کې ذکر کېږي، د هغې وضاحت. اومه خبره
اختلاف المذاهب فی مضامین القرآن، قرآن کې څو مضامین ذکر کیږي، دې کې اختلاف دی. اب درته ذکر کوم. اتمه خبره فضائل القرآن، نهمه خبره سلسله الاقسام، قرآن کې د قسمونو سلسله. لسمه خبره طریق و تبیین علم الوصول فی القرآن، طریقه د بیانولو د علم اصول په قرآن شریف کې. دا څنګه ده؟ اوس یې تفصیل شروع کړي. اوله خبره سند د قرآن شریف. دې کتابونو سند دوه قسمه ته دي تقسیموي. یو د امام بخاري صاحب نه بره سند دی، یو دی خوا دی زمونږه پورې. نو دا سند د علم حدیث دی. بره سند بخاري خپل ذکر کړی دی، حدثنا فلان قال حدثنا فلان. او ښکته سند دا مونږ ته بخاري په تواتر سره رسېدلی ده. ښکته سند متواتر. مسلم شریف مونږ ته په تواتر سره راغلی دی. دارنګې ترمذي او ابو داود ښکته سند متواتر دی. برادر کتاب خپل خپل سند یې بیانوي. نو داسې د قرآن شریف سند هم دوه حصې کوي. مونږ یې درې حصې کوو، د حدیث او به دوره حدیث کې وایي، خو دلته دوه قسمه کوي. نو او د قرآن شریف سند هم دوه قسمه کوي. یو د نبی علیہ السلام نه بره دی سند، یو راښکته سند دی. ښکته قرآن شریف مونږ ته په تواتر سره راغلی. المنقول عنه نقلا متواتره، قرآن تعریف کې بل راشي، دا د نبی اسلام نه تواتر سره مونږ ته رسېدلی. بره سند کې یو نبی علیہ السلام واسطه، یو جبریل علیہ السلام دی، دوه راوین، یو مروی عنه دی چې الله پاک دی، یو روایت دی چې قرآن شریف دی. قرآن روایت دی، دوه راوین دي، یو مروی عنه دی. د دې راویانو ثقوالی پکار دی. یو مروی عنه دی، هغه ټوله دنیا باندې کافرانو نه که تپوس وکړي ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض لیقولن خلقهن العزیز العلیم. هغې هم الله وحدانیت، د الله وجود مني او الله خالق مني. دوه واسطې دي. دا قرآن شریف دوه ځای کې ذکر کړي دی. سند د قرآن بره الله قرآن کې دوه ځای ذکر کړي، یو سوره نجم کې ذکر کړي او یو په سوره تکویر کې ذکر کړي. دوه ځای سند ذکر کړي. دا دوه واسطې ذکر کړي دي. او الله دواړو کې قسم خوري چې دا راوین ثقه دي. دواړو کې الله قسم خوري. والنجم اذا هوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. دا یو واسطه. الله والنجم زما دې په ستوري قسم، اذا هوا چې پریوځي، الله په ستوري قسم وکړو. دا یو خبره بل لره چې قسمونو چې الله په کوم شي قسم خوري هغه اهم څیز یو، او بل هغه د جواب قسم دلیل یې. صحیح قرآن کې چې الله په کوم شي قسم خوري هغه د جواب قسم دلیل. نو دا ستوری دلیل دی چې نبی علیہ السلام په حق دی. دا ستوری دلیل. دا څنګه ستوری ذریعه د رهنمایي د خلکو وي. ستورو باندې وبالنجم هم یهتدون، خلک لاره مومي. نو دقسې په نبی علیہ السلام څخه خلک لاره مومي. نو که نور خلک پې لاره مومي نو په خپله او په غلطه څنګه لاړ شي؟ نورو خلکو د هدایت ذریعه ده، په خپله په غلطه نشي تللی. او الله د دې ستوري سه یو صفت ذکر کړ، والنجم اذا هوا، په ستوري مې د قسمې چې کله پریوځي. نو دې کې دې ته اشاره ده چې نبی علیہ السلام وفات کېږي به د هغه نه پیدا اخیستل پکار دي. والنجم اذا هوا، نجم آیت ته ویلی شي. فلا اقسم بمواقع النجوم، دغلته هم دوه معناګانې دي. نو زما د قسم فایت باندې اذا هوا چې نازل شي، یو معنا ده آیاتونه نازلیږي. دا د نبی علیہ السلام د رسالت دلیل دی. دا قرآن د نبی علیہ السلام سره معجزه ده. والنجم زما د قسم فایت د قرآنونو باندې، قرآن باندې اذا هوا چې کله نازلیږي. یو معنا ده جواب قسم. ما ضل صاحبکم، نه دی بلالی شوی ستاسو صاحبو په غلطۍ سره. ما ضل څه معنا؟ په غلطۍ سره په غلطه لار نه تللی. وما غوا، او نه د قصده په غلطه لار تللی، نه د قصده په غلطه لار تللی، نه په غلطۍ سره. دا د نبی علیہ السلام توثیق شو. الله قسم خوري چې نبی علیہ السلام سے خراوي. ان هو، دا روایت ذکر کی، ان هو نه دی دا ما یوحى الا وحی یوحى،
وما ينطق عن الهوى ان هو الا غد روایت ذکر دی نبی علیہ السلام د نبی اسلام سے قواله ذکر کی اور روایت سے ذکر کی نه دی نبی علیہ السلام وما ينطق عن الهوى د خواہشات او خبر نه کوي ان هو نه دی دغه ما ينطق د قرآن الا وحي يوحى دا یو واسطه دویمه واسطه الله ذکر کوي علمه شدید القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى نبی علیہ السلام نے تعلیم ورکړه سخت طاقت والا دی بل سورہ نجم کې 2 ترجمه راځي صحابه کرام جوړېلي بعض صحابه وی نبی علیہ السلام د الله دیدار د معراج پښ پکړې دی ضمیر الله ته نبی علیہ السلام ته راځي کوي بی بی عائشہ نه انکار کوي عبد الله بن عباس هما اقرار کوي بی عائشہ وی نبی اسلام د معراج پښ په الله دیدار نه دی کړل ته به روایت ذکر کوم نو تاسو دا یو ترجمه ته وکي علمه نبی علیہ السلام له تعلیم ورکړي سخت طاقت والا چې جبرئیل علیہ السلام دی ذو مرة خاوند طاقت یا د خاوند خلی شکل فاستوا د برابر شو په کنارو د اسمان کې ثم دنا به نږدې شو فتدلى خنږدې شو فکان قاب قوسین دا په مقدار د 2 لیندو قاب قوسین 2 لیندې دي چې په خوا باندې جګړه کول او د دوستۍ قسم به خوړل دا لیندې به یو بل سره وجنګولې دا 2 لیندې چې یو بل سره نږدې داسې نبی علیہ السلام ته نبی اسلام نږدې شو فاوحى الى عبده ما اوحى دا جبرئیل اسلام توصیف علمه شدید القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق او بيد راوی مریحو په مد کې ملاقات پکاري سم روایت علامه معتبری کې دوړو راویانو من کې سره غلي نور محدثین بخاری سے وغیرہ امکان اللقاء شرط ہوئی مسلم لقاء شرط ہوئی راویانو من کې بچ راغلی ملاقات راغلی الله ملاقات ذکر کړي ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى او بیا الله فرمای ما ذاق البصر وما طغى ما ذاق البصر د نبی علیہ السلام سترګي د جبرئیل اسلام نه کږي شوی نه دي خو کولې لیدل دا تر وخت کې سړی ګوري یو طرف ته سترګي کږي بل طرف ته نظر ولګي ما ذاق البصر د نبی علیہ السلام سترګي مبارک دا کږي شوی نه دي وما طغى او د نبی اسلام نظر تجاوز هم نه کړي د نبی علیہ السلام نظر د جبرئیل علیہ السلام نه تجاوز هم نه کړي ځنې وخت کې سړی چاته وګوري نظر یې بره لاړ شي پورا غسړې ونه ني نبی علیہ الصلوۃ والسلام د جبرئیل علیہ السلام پورا دیدار کړی دی نو دلته الله را دوه راویانو ذکر وکړو او دا غي ملاقات ذکر کړ چې راویانو من کې سره راغره ملاقات راغله بل سورہ تکویر کې الله سند دا بر سند ذکر کړي کته خو تواتر دي د نبی اسلام نه بر سند فلا اقسم بالخنس لجوار الكنس فلا اقسم بالخنس لجوار الكنس والليل اذا عسعس والصبح اذا تنفس انه لقول رسول کریم یو فرق ترتب کې ذکر کوم سورہ نجم کې الله سند ذکر کوي د نبی علیہ السلام ذکر یې مخکې کړی او سورہ تکویر کې چې الله سند ذکر کوي نو دا جبرئیل علیہ السلام ذکر یې مخکې کړی دا فرق پکې راځي دلته د نبی اسلام ذکر مخکې راغلی ما ضل صاحبکم وما غوا جبرئیل اسلام ذکر رسته شوی دی او سورہ تکویر کې دا جبرئیل علیہ السلام ذکر مخکې شوی دی او د نبی اسلام ذکر رسته شوی دی الله التم قسم خوري ها او پستور التم قسم خوړلې انه لقول رسول کریم یو قسم دی قسم من تاکید د فاری دو قسم الله خوړي درې قسم خوړلې دا تاکید شروع ان په داخل کړي دام تاکید شروع اسمیت د جمله دام تاکید دی الله فتاکید سوی انه لقول لام تاکیدی په داخل کړي دا بل تاکید شروع ضرور تاکید انه لقول رسول کریم دا قرآن شریف وینا دا فرشته ده چې په الله مکرمه ده د جبرئیل اسلام وینا ورته ویله مجازن ښه ارا نقل کړي اور دا خو د الله کلام دی ذی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین طاقت والا دی د عرش په نس مرتبه والا دی هلته اطاعت کیږي امانت والا دی دا د جبرئیل اسلام توصیف
وما صاحبکم بمجنون، تاسو صاحب کې تاسو سره 40 کاله یو ځای تېر کړي ښې پیژنئ، دا لیونی نه دی، دا د نبی اسلام توصیف. او بیا الله ملاقات دلته ذکر کوي ولقد رآه بالافق المبین. نبی علیه الصلاۃ والسلام چې اول وحی ورته وشوله، دا وضاحت به درته بیا کوم، غار حرا کې نو 3 کاله بیا وحی منقطع و. دې ته فترت ویلی چې ښه یو اوږد فترت دی، هغه د نبی علیه السلام او د عیسی علیه السلام په منځ کې دی. نو بخاري په اول جلد په اخر کې نقل کړي، سلمان فارسي هم روایت دی، دا 600 کاله اوسو د نبی علیه السلام او د عیسی علیه السلام په منځ کې 600 کاله، دا د فترت زمانه وه، د انقطاع د وحی. او یو وړوکی فترت دی، دا چې اول وحی وشوله نو د دویمې وحی پورې 3 کاله وحی څه وه، دا منقطع وه. نبی علیه السلام به خفه و چې د غره نه ښکته ځان غورځوم. جبرئیل اسلام ورته آواز وکړو داسې مه کوه، ته په حقه یې. نو نبی علیه السلام د اجیاد طرف ته، جبل اجیاد ورته وایي، یا حرم شریف ته کتلي یو دروازه را باب اجیاد ورته وایي، د اجیاد طرف ته بیا چړایي د بره بې سړی خیږي. نو دغه طرف ته نبی علیه السلام جبرئیل اسلام په خپل شکل کې ولیدو، 600 وزرې وي، 2 ځلې په خپل شکل کې لیدلی. ولقد رآه نزلة اخرى عند سدرة المنتهى، الله وایي 2 ځله، سورې نجم کې الله وایي 2 ځله ملاقات راغلی دی په خپل شکل کې. ښه دا چې خو به بیا لیدلو، خو دحیة الکلبی هم یو ښایسته صحابي و، د هغه شکل کې به راته، او دا 2 ځله نبی علیه السلام جبرئیل اسلام په خپل شکل کې لیدلی. سند د قرآن وپېژنده، د نبی علیه السلام نه را دې خوا موږ ته په تواتر سره راغلی دی، او بله پکې څو واسطې دي، 2 واسطې دي. د دواړو توثیق الله 2 ځایه قرآن شریف کې ذکر کړی. دا خو اوله خبره شو چې سند د قرآن شریف شو. دویمه خبره تعریف او موضوع او غرض د قرآن شریف، دا سره یاده کوي چې یو لغوي معنا نه یو اصطلاحي معنا نه. تعریف کې خلک څه ذکر کوي، لغوي معنا هم ذکر کوي. دغه لیکلي جلال الدین سیوطي صاحب په اصول قرآن باندې یو کتاب لیکلی، ځان له بیا واخلئ، اتقان نوم یې، ډېر ښکلی کتاب دی. هغه وایي قال ابو المعالی په کتاب البرهان، ابو المعالی په کتاب البرهان کې ویلي چې اعلم ان الله سمى القرآن ب55 اسما، الله قرآن مسما کړی دی په 55 نمونو سره. قرآن څو نمونه ذکر کړي، 5 اتقان لیکلي 101 سفر او 1 نمبر جلد، او بیا آیاتونه هم ذکر کړي چې په هغه کې د قرآن نمونه دي 55 نمونه ذکر کړي. تقی عثماني صاحب تر 90 پورې نمونه ذکر کړي وي، بعض علماء 90 ذکر کړي. امام رازي رحمه الله په دغه آیت فضیل کې چې ذالک الکتاب لا ریب فیه دې کې 32 نمونه ذکر کړي. ذکر الرازي رحمه الله 32 اسما تحت قوله تعالی ذالک الکتاب لا ریب فیه. عنوان پیښه المسألة الثالثة اعلم ان اسماء القرآن کثیرة، قرآن نمونه ډیر زیات. دا په اول جلد کې دغه لا ریب فیه کې، زما په کبیر کې 226 سفر اول جلد مکتبه حقانی والا، بیا آیاتونه هم ذکر کړي. تقی عثماني صاحب یو کتاب دی علوم القرآن، په هغه کې به وضاحت کړی دی چې د قرآن په حقیقت کې 5 نمونه دي. سری دا نوري صفات دي، دا 5 نمونه دي، او دا نوري د قرآن شریف صفات دي. دا 5 نمونه درته ذکر کوم، دا 55 او 32 کې ذکر کړي، نو یو ورځ خو په دې لګي. دا 5 نمونه وجه د تسمیه د کبیر نه درته ذکر کوم، دا نور به د اختصار د وجه فریدو. پنځه نمونه یو قرآن دی، سره دویم نوم د قرآن ذکر دی، دریم نوم کتاب دی، څلورم نوم تنزیل دی، پنځم نوم فرقان دی. فرقان د 5 وضاحت پتی وکړو، قرآن او ذکر او کتاب او تنزیل او فرقان. دا قرآن شریف لفظ په قرآن شریف کې دا قرآن نوم د عثماني صاحب وایي دا 61 ځای راغلی. څو ځای راغلی؟ 61 ځای په قرآن کې لفظ د قرآن راغلی دی. دا د قرآن نوم درته ذکر کوم.
یو دوه درې آیاته د ذکر کم چې قرآن پکې راغلی کبیر ذکر کړي. قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا. دلته قرآن راغلی. که پیریان انسانان راجمع شي د قرآن مثل نشي راوړی. سوره اسراء 88 نمبر آیت ته 15 پارا ده او 10 رکوع ده. 15 پارا او 10 رکوع 88 نمبر آیت ته پدې کې قرآن راغلی. بل آیت کې الله قرآن ذکر کوي انا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. موږ دا کتاب قرآن ذکر دولې په عربی ژبه کې ډېره پاره په عربی کې را لېږلی کې تاسو پې پوه شئ. سوره زخرف 3 نمبر آیت 15 پاره ده 9 رکوع ده. 15 پاره 9 رکوع 3 نمبر آیت ته سوره زخرف. بل شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن دلته به قرآن راغلی. دا سوره بقره 185 نمبر آیت 2 رکوع ده. سوره بقره چې کوم دی 85 نمبر آیت ته 2 پاره ده. 2 پاره 9 رکوع ده. سوره بقره 185 آیت ده 2 پاره ده 9 رکوع ده. بل آیت ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم. دا قرآن هغه لار خلکو ته ښیي چې هغه سیده لار ده. دا 15 پاره ده او 9 نمبر آیت ته او اوله رکوع ده. 15 پاره سوره بنی اسرائیل آیت ته. دا کبیر دا سو آیت ذکر کړي دي. دیکھو قرآن راغلی دی 61 ځایه داسې راغلی قرآن شریف لپاره. دا قرآن ورته ولې وایي لغوي معنا یې وپېژنو. وجه د تسمیې په قرآن سره هغه مفسرینو پکې 2 قوله دي. امام راضي صاحب وایي احدهما قول ابن عباس رضی الله عنهما. یو پکې د عبدالله بن عباس هما قول ان القرآن والقراءة واحد. قرآن او قرات یو دی. لکه نظیری راته وخی کل خسران والخساره. خسران او خساره دا یو شی مصدر دی. او دلیل قول د الله پاک دی بدلیل قوله تعالی فاذا قرأناه فاتبع قرآنه. فاذا قرأناه چې مونږ قرآن لولو معنا زما فرشتې لولي. جبرئیل علیہ السلام قرآن شریف لولي. فتبع معنا فاستمع. بخاری په اول کې هم او په تفسیر د سوره قیامت کې بیا 2-3 ځایه دا نقل کړي. د عبد الله بن عباس عنهما تفسیر یې نقل کړي. فاذا قرأناه چې مونږ قرآن شریف لولو فتبع معنا فاستمع. څه فتبع معنا څه کړي فاستمع او قرآنه معنا قراءته. قرآن په معنا چا سره دغه ته یو بل مسله و. مونږ امام ابو حنیفه رحم الله به قرات خلف الامام کې درته وضاحت کوم. په دې آیت دلیل نیسی چې مقتدی قرات وای نو امام مقتدی امام قرات وای مقتدی به پس نه وای. امام قرات وای دا سه صریح حدیث کوم راغلی اذا قرأ القرآن اذا قرأ فانصتوا. چې امام قرات وای څه کېږي چپ کېږي. دا د ابو موسی شنو روایت سم راغلی. مسلم ابو داود وغیرہ نقل کړی دی او دا د ابو هريره په روایت سره راغلی دی. ابو داود نقل کړی دی. نبی علیہ السلام وایي چې امام قرات وایي تاسو چپ کېږئ. دیکھئ صریح حدیث هم راغلی. به دوی یو مسلم وایي دا صحیح حدیث دی او د بعضې کسان به دا وایي کې دی راوي متفرد دی. شبیر احمد عثماني سے وضاحت کړی فصل الملهم کې دا خو صحیح روایت دی او که زه ستا ومنم چې راوي متفرد دی متفرد نه رالته به دغه ذکر کو ردی توابی هم ذکر کو. هغه یو بل وضاحت کړی انما جعل الامام لیتم به. دا خو متفقون علیه روایت ته ټولو نقل کړی چې د امام به اتباع کې څه وکړي. دا هر چې خپل اتباع ده او د خیرت دا اتباع ده چې قوت به وتږدي. او دا عبدالله بن عباس عنهما دا تفسیر کړی بخاری نقل کړی اذا قرأناه چې زیل ولم معنا زما فرشته ولولي. فتبع معنا فاستمع. قرآنه معنا قراءته. جبی اسلام قرات وي تو سموای وګ ورته کیدا. نو د اتباع معنا عبد الله بن عباس پس کړي په استماع سره کړي. نو کو دا پستمعو پکې اذا قرأ فانصتوا نو براغلم. د اتباع نه معلومیږي چې د امام اتباع وکړي. نبی علیہ السلام وایي ټول روایتو کې دا راغلی ښه. دغه زیادت نه علاوه دا نور روایت انما جعل الامام
لیتم به دا ټولو محدثینو نقل کړی دی. نو د امام اتباع به مقتدي کوي او د اتباع معنا رئیس المفسرین په څه کړي، په استماع څه کړي ده چې امام ته به غوږ دي. دا امام صاحب په دلایلو کې پیش کوي، دا جمهور امام صاحب نو جمهور مذهب دی چې مقتدي به په امام پسې خیرت دا نه وایي، غوږ به ورته ږدي، دا اتباع ده. نو فایدا قرأناه معنا کله چې مونږ قرآن نه لولو زما فرشتې لولي، فتبع معنا فاستمع قراءته، قرآن معنا خیرت، قرآن خیرت ته ته غوږ کېږده، جبریل اسلام ته غوږ کېږده، ته ورسره مه وایه. ښه نو راشه قرآن ته قرآن ولې وایي، دا یو قول. قرآن په معنا د خیرت څه دی، دا ډېر لوستلی کېږي ځکه ورته قرآن وایي. څه کېږي؟ ډېر لوستلی کېږي. یو کتاب څوک نشي ښوولی چې د قرآن عمر کېږي، تلاوت یې کېږي. دې وجې نه یهود او نصارا کرونا راویست. د حرم شریف کې دومره قرآن شریفونه 24 غنټې به خلک لګي وو، نو کرونا یې راویسته، قرآن شریفونه لرې کړو چې دا څوک نه لولي. مونږ په دې قرآن کې ته پابندي لګې، داسې مثال دی لکه څوک چې په ډوډۍ پابندي ولګي چې ډوډۍ به نه خوري. دا څوک مني سره؟ ډوډۍ د څه لپاره ده؟ د خوړلو دپاره ده. قرآن د څه لپاره دی؟ د لوستلو دپاره دی. دې نوم دی معلومي، نوم یې لوستل دی. ښه دې ته حمل مبالغتن وایي. څه ورته وایي؟ حمل مبالغتن. قرآن وایي مقرو دی، مصدر مبني للمفعول کې ولې مصدر په خپلې معنا څه واخلئ. ښه دومره لوستلی کېږي چې ته به یې څه دي لوستل دي، دومره لوستلی کېږي ته به یې چې لوستل دي. دا د لوستلو کتاب دی، دې باندې څوک پابندۍ نه شي لګولی. او دا په پابندیانو سره د قرآن تلاوت دا څوک نشي ختمولی. دا د لوستلو کتاب دی، دا به لوستلی کېږي. نو دا یو نوم شو، دا مصدر شولو. فاذا قرأناه فاتبع معنا فاستمع قراءته، کبیر هم دقه معنا کړي. اذا تلوناه علیک فاتبع تلاوته، ته تلاوت اتباع وکړه. دا یو تفسیر وجه شوله. قرآن مصدر دی په معنا د قرأت سره. دا عبدالله بن عباس عنهما دا نقل کړی کبیر. دویم قول لقتاده صاحب دی چې دا مصدر دی، انه مصدر من قول القائل، دا مصدر دی د قول القائل. قرأت الماء فی الحوض، اوبه په حوض کې جمع کړي. قرآن په معنا د جمع سره. قرأت الماء فی الحوض اذا جمعته، چې اوبه په حوض کې جمع کړي. سفیان بن عیینه صاحب وایي سمی القرآن قرآنا، قرآن د قرآن ځکه وایي چې دې کې جمع راغلی. سمی القرآن قرآنا لأن الحروف جمعات فصارت کلمات، حروف را جمع شو کلمې دې جوړې شوې. کلمې د چا نه جوړې دي؟ حروفونه. والکلمات جمعات فصارت آیات، کلمې را جمع شوې آیاتونه دې جوړ شو. والآیات جمعات فصارت سور، آیاتونه را جمع شو سورتونه دې جوړ شو. والسور جمعات فصارت قرآنا، سورتونه را جمع شو قرآن دې جوړ شو. دا کبیر کې لا ریب فیه په ذیل کې دغه وضاحت کړی ده. تفسیر کبیر. قرآن د قرآن ځکه وایي یو خو معنا لوستل دي، یو معنا جمع ده. په کلمو کې حروف را جمع دي، په آیاتونو کې کلمې را جمع دي، په سورتونو کې آیاتونه را جمع دي. نو جمع معنا ده پکې. او یا داسې وایي چې ټول علوم پکې را جمع دي. سری جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصر عنه افهام الرجال، دغه بل خو کبیر ویلو. دا اوس تاسو وجه وایي چې څو علوم دي ټول قرآن کې سری دا را جمع دي. ځکه ورته څه ویلی شي؟ قرآن ورته ویلی شي. تمام آسماني کتابونه د هغې مضامین په چا کې را جمع دي؟ په قرآن کې. قرآن ته قرآن ځکه وایي د تمام آسماني کتابونو یو څلور کتابونه دي، صحیفې دي، 4 غټ کتابونه دي. دا د 4 صحیفو مضامین دا په دې غټو کې 3 کتابونو کې را جمع دي، او د غټو 3 کتابونو مضامین په قرآن کې را جمع دي. جامع کتاب دی ځکه ورته قرآن ویلی شي. دا 2 وجې شي. دا لغوي معنا شو. اصطلاحي معنا درته کوم. یو نوم یې قرآن دی، قرآن په معنا د لوستلو د جمع سره 2 وجې شولې. یو معنا د قرآن یو نوم د قرآن فرقان دی. 5 نومونه وایو. یو نوم د قرآن فرقان شریف، فرقان دی. تبارک الذی نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمین نذیرا. تبارک الذی، الله برکت والا دی. سراج المنیر تفسیر معنا کړي جاءنا بكل خیر و برکت. الله موږ د خیر او برکت ار یو راوستي دی.
او خیر او برکت دار چې نزل الفرقان علی عبده، په خپل غلام فرقان نازل کړی دی. نزل څه معنا؟ لږ لږ یې نازل کړی. ښه څه تنزیل لږ لږ نازل ولته وایي. په خپل غلام یې نازل کړی، په یو ځل خو بیت العزت ته راغلی دی او بیا لږ لږ ځمکې ته په 30 کاله کې الله قرآن شریف نازل کړی دی. لیکون للعالمین نذیر. ښه فرقان ورته ولې وایي؟ فرقان د 3 معناګانې تفسیر کبیر چې کوم دی کړي دي. فرقان خو یو فرق ته وایي. قرآن فرق کوي مابین د حق او د چا کې ده؟ باطل کې. شهر رمضان بل آیت کې الله فرمایي وبینات من الهدى شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبینات من الهدى والفرقان. دلته فرقان راغلی. سمي بذلك کبیر وي. دا د فرقان نوم ولکې خولی شو لأن نزوله كان متفرقا. دې نزول جدا جدا دی. انزله فی 29 سنة تربر 20 کاله کې الله نازل کړی دی. او دلیل دا قول الله پاک دی وقرآنا فرقناه. وقرآنا قرآن شریف فرقناه لږ لږم نازل کړی دی. لتقرأ علی الناس علی مکث. حکمت پکې دا دی چې خلکو باندې لږ لږ ولولې، په قلاره یې ولولې. ونزلناه لږ لږم نازل کړی، تنزیلا په لږ نازلولو سره. سورې بني اسرائیل چې کوم دی 106 نمبر آیت دی، 15مه پاره ده، 12 رکوع. قرآنا فرقناه. نو یو خو ته قرآن ځکه وایي فرقان چې لږ لږ نازل شوی دی. دویمه وجه دې ته فرقان ولې وایي؟ سمي بالفرقان لأنه يفرق بین الحق والباطل. دا فرق کوي د حق او د باطل په منځ کې، ځکه ورته فرقان وایي. او دریمه وجه د تسمیه کبیر لیکلي الفرقان هو النجات. فرقان څه ته وایي؟ یا آیت درته یم ښه یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا. اے مسلمانانو که د الله نه ویریږئ الله به نجات درکړي. فرقان په معنا د چا سره راځي؟ یجعل لکم فرقانا معنا الله به نجات درکړي. نو قرآن ته فرقان ولې وایي؟ فرقان نجات ته وایي. فبالقرآن وجدوا النجات من الضلالات. د قرآن په وجه په قانون خلکو نجات موندلی و، ضلالاتو نه نجات موندلی. قرآن ته فرقان ځکه وایي، فرقان نجات ته وایي. په دې سره خلکو څه موندلی و؟ نجات موندلی و. دا و چې مسلمانان ذلیله دي، قرآن یې شاته غورځولی، نجات والا نشته دی. نو که دې قرآن د سینې څخه جوخ کو اوس به هم دې نجات دی مومي. قرآن یې شاته غورځولی دی او دنیا یې مخې ته را دنیا اخیستی او قرآن یې پرېښی دی. ځکه اوس مسلمان ذلیله دی. دا 3 وجې شوې د فرقان. دویم نوم یې فرقان او 3 وجې د تسمیه کبیر ذکر کړي دي. دریم نوم د قرآن کتاب دی. ښه دا کتاب مشتق دی کبیر وایي و اشتقاق الکتاب من کتبت الشیء اذا جمعته. کتاب له دې نه مشتق دی. کتبت الشیء معنا اذا جمعته چې شی جمع کې، جمع کولو ته وایي. سمیت الکتیبة کتیبة. لښکر ته کتیبه وایي لاجتماعها خلق پکې راجمعي. لښکر کې خلق راجمعي څه ته وایي؟ کتیبه ورته وایي. فسمی القرآن کتابا. د قرآن ته کتاب ځکه وایي لأنه کالکتیبة على عساکر الشبهات. لأنه کالکتیبة. دا قرآن د فوجونو په شانې دی د شبهاتو خلاف. شبهې بس غلوي که نه؟ چې شبهې زغلوي نو لښکر پسې پکار دی. لښکر سره دا قرآن شریف دی. قرآن باندې عمل وکړه شبهات به دې غون ختم شي. دې ته قرآن ته کتاب ځکه وایي لأنه کالکتیبة على عساکر الشبهات. او یا دویمه وجه ذکر کړي قرآن ته کتاب ځکه وایي لأنه اجتمع فيه جميع العلوم. د قرآن کې ټول علوم راجمع دي. دا دویمه وجه شوله. کتاب په معنا د جمع سره دی، ټول علوم پکې راجمع دي. دریمه وجه وایي کتاب په معنا د فرض سره سم. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. دارنګې کتب علیکم القتال. قتال پتا سو جهاد فرض شوی. کتاب په معنا د فرض سره دی. نو قرآن مضامین الله کتاب موقوت راغلی. نو دی لأنه الزم فيه التکالیف على الخلق.
لأن الله انزل فيه تکالیف، الله پاک احکام تکلیفی لازم کړي دي په مخلوق باندې. کتاب په معنا د الزام سره، په دې کې الله احکام تکلیفی په خلکو څه کړي؟ لازم کړي دي، ځکه ورته کتاب وایي. دا یو وجه شو. ښه کتاب حجت ته وایي څه؟ فاتو بکتابکم ان کنتم صادقین، تاسو خپل کتاب راوړئ که رښتینی وایي. کتاب باندې خپل دلیل راوړئ. دا قرآن حجت دی. القرآن حجت لک و علیک دی. قرآن ته کتاب ځکه وایي، کتاب په معنا د حجت سم راغلی. فاتو بکتابکم ان کنتم صادقین، کتاب په معنا د نیټې سم راغلی. سم راغلی. ها وما اهلکنا من قرية الا لها ولها کتاب معلوم، مون یو کلم نه هلاک کړي مگر د هغې د هلاکت نیټه معلومه وي. کتاب راځي په معنا د چا سره؟ د نیټې سره. دا کتاب بله معنا الاجل. وما اهلکنا من قرية الا ولها کتاب معلوم. کتاب یو معنا مکاتبه راغلی، فکاتبو من علمتم فیهم خیرا. خدا معنا مخکې معنا مناسب و چې کتاب په معنا د فرض سره دي. دې احکام تکلیفی الله په خلکو فرض کړي. ان الذي فرض عليك القرآن، فرض دو معناګانې دي. فرض عليك احکام القرآن وتبلیغ القرآن لرادک الی معاد. هغه ذات چې پتا یې قرآن فرض کړی دی مکې ته به دې بیا راولي. د ایت کې ته یو بزرګانو یو تجربه کړې ده چې کله حج له یا عمرې له لاړ شي او دا دې خواهش شي چې بیا راشم، نو دا له د میزاب رحمت د لاندې 2 رکعاته صلات حاجت وکړو. میزاب رحمت د لاندې د کعبې شریف په دیوال دا آیت ولیکه، ان الذي فرض دې پورې علیک القرآن لرادک الی معاد. او الله ته سوال وکړه چې الله پاک تا د نبی علیہ السلام سره وعده کړې وه چې زه به دې مکې ته بیا راولم، نو د آیت په برکت ما هم بیا راوله، الله به دې بیا بیخم. دا بزرګان یې لیکي مال ته کعبه کې حرم کې مې رشي یا بند کړی نو د بره برنډې نه ولیکم، داسې په هوا کې ناوې د لاندې ولیکم. یو عربي ما ته وایي ته څه کوې؟ نو ما ته کې دا تصویرونه وباسې دا ته څه کوې؟ موبایل ورسره ما خپل ځان نه تپوس نه کوم، ما نه تپوس کې څه وکړم که نه، ته خپل کار کوه زه به خپل کوم. نو دا آیات لیکئ نو یا که بل چاته ووایي چې ما لې ولیکم الله یې وایي. دا د مجرباتونه دی. الله تا څنګه د نبی علیہ السلام سره وعده کړې چې زه به دې مکې ته بیا راولم، دې آیات په برکت باندې ما دې مکې ته بیا راولم، نو الله به دې بیا راولي. یو فرض معنا علیک القرآن تبلیغ القرآن و احکامه. یو فرض په معنا د انزله سره، ان الذي فرض عليك القرآن، الله پتا قرآن نازل کړي، لوی رحمت یې در باندې کړي، د مکې ته به دې بیا راولي. نو دا فرض یو معنا ده کتاب لزوم دی، قرآن احکام لازم شوي دي په خلکو. دا درې نومونه قرآن او فرقان او کتاب. یو نوم یې ذکر او تذکیره ده. سره ذکر او تذکیره یو معنا ده، او ذکره دا درې نومونه شو. دا درې په یو حساب دي. ذکر او تذکره او ذکره. ذکر خو دې قول کې راغلی هذا ذکر مبارک انزلناه افانتم له منکرون. سورہ انبیاء آیت ته دلته ذکر راغلی 50 نمبر آیت ته هذا ذکر مبارک انزلناه ولسم فارد. او دا چې کم دی سلورم رکوع ده. انا نحن نزلنا الذکر، دلته هم ذکر راغلی و انا له لحافظون. سورہ حجر آیت نمبر 9 آیت ته 14 فارد اول رکوع ده. و انه لذکر لک ولقومک وسوف تسألون. دا قرآن ستا او ستا د قوم د فار ذکر دی. سورہ زخرف 44 نمبر آیت ته 15 فارد لسم رکوع ده. 44 آیت ته 15 پارا لسم رکوع ده. دا ذکر ورته ولي وایي د دوه وجونه سمي به لوجه. امام رازي صاحب وایي قرآن ته ذکر د دوه وجونه وایي. یو انه ذکر من الله، دا د الله له طرف نه ذکر دی، د الله له طرف نه نصیحت دی. ذکر به عباده،
الله په دې سره نصیحت خپلو بندګانو ته کړی. فعرفهم تکالیفه و اوامره، په دې قرآن کې یو احکام یې تکلیفي او اوامر او مناهي ښوولي دي. او یو د ذکر معنا شرافت دی. وانه لذکر لک ولقومک، دا قرآن ستا لپاره نصیحت دی او د قوم لپاره ستا لپاره شرافت دی. شرف لک دا دوی معنا تفسیرونو کړي. یو معنا ذکر شرافت ته وایي، دا ستا لپاره شرافت دی چې الله تا باندې کتاب نازل کړی، تا قوم له کتاب ورکړی. دا نه د قرآن له طالبانو دپاره هم شرافت دی. څوک به روژه کې منطق دورې کوي، نو روژه کې منطق نازل شوی مطلب وشي. څوک د نحوې دورې کوي، څوک د صرف دورې کوي، څوک څه کوي څوک څه کوي. همون یې په لاس کې څه راکړه؟ قرآن راکړه. وانه لذکر لک ولقومک، دا ستا شرافت دی، ستا د قوم شرافت دی. دا د الله شرافت دی چې روژه کې قرآن راکړو. قرآن الله روژه کې را لېږلی دی. موږ له په روژه کې قرآن لاس کې راکړی دی. دا شرافت شو. قرآن ته ذکر ځکه وایي چې وانه شرف لمحمد صلی الله علیه وسلم و امته. تذکره دا قرآن کې راغلی. وانه لتذکرة للمتقین، سورہ حاقی 48 نمبر آیت دی، 29 پاره. او ذکرہ چې راغلی په دې قول د الله پاک کې راغلی وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین. نصیحت وکړه، دا ذکرہ مسلمانانو ته نفع ورکوي. نو دیم دغه معناګانې دي. قرآن تذکره دی، معنا نصیحت دی، خلکو ته نصیحت کوي. یو کس ترجمه کې ویلي که قرآن شریف تذکره ده، دا شناختی کارت دی. تذکره د افغانستان والا شناختی کارت ته وایي. هلکه شناختی کارت کې خو ستا نوم دی او د پلار دی، نور پکې څه دي؟ نو د قرآن شریف ته شناختی کارت وی. ما پې بیا رد وکړو، ناسو ایسته وتښتېد. با جوړ کې داسې کړي ترجمې ختم کې ویلي وایي قرآن شریف شناختی کارت دی چې پېښور ته دی، نو شناختی کارت نه دی بغیر څوک څه نه کوي، نه پرېږدي. نو جنت ته کې دی قرآن نه بغیر نشي تللی. قرآن شریف ته شناختی کارت مه وایه. دا کم تفسیر ترجمه کړي چې قرآن شریف شناختی کارت دی. د یو اردو تفسیر خو وښایه که نه چې دا ترجمه کړي. قرآن شناختی کارت دی. شناختی کارت کې سړي نوم وي او د کلي نوم وي او د پلار نوم وي. اوس خلک لږ د لګان شوی د مور نوم به پکې ولیکي، نور پکې څه دي؟ شناختی کارت کې نور څه دي؟ او قرآن کې ټول علوم دي. څه دي؟ قرآن کې ټول علوم دي. نو د ذکرہ معنا دوه شوې ذکر، یو نصیحت او یو شرافت دی. دا معنا ده، شناختی کارت نه دی. تنزیل 5 نمبر نوم دی. سره تنزیل. وانه لتنزیل رب العالمین نزل به الروح الامین. سورہ شعبان 152 نمبر آیت دی. نو 10مه پاره ده او 15مه رکوع ده. قرآن ته تنزیل ځکه وایي چې دا نازل شوی دی. تنزیل په معنا د منزل سره لږ لږ نازل شوی. څو نازل شوی؟ لږ لږ نازل شوی. دا درې کلمه تاسو ته د فترت زمانه ده. ټول کلونه 30 جوړي. د نبی علیه السلام عمر کې روایت مختلف راغلي دي. بعض روایتو کې راځي د نبی اسلام 53 کاله عمر، د نبوت نه خو 40 کاله مخکې و. دا اتفاقي دي. د نبوت نه مخکې څو کاله؟ 40 ساله عمر و. دا اتفاقي دي. مدینه کې 10 کاله زندگی و، دا مې اتفاقي ده. او د نبوت نه وروسته مکه کې څومره زندگی و؟ دې کې اختلاف د روایت راغلی. بعضې 10 ذکر کوي، نو 10 څلوېښه او 10 50 او 10 په مکه کې د نبوت نه وروسته 80 به شي. نو هغې 80 کاله روایت نقل کوي. بعضې 15 نقل کوي. بعضې علما پکې دا تطبیق کوي چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه کې چې وحی شروع شوله، ناوله وحی چې وشوه 3 کاله وحی منقطع وه. اوس مې ته وي نو د دې 1400 کالو نه 3 لرې کړي دي. صرف د وحی زمانه حساب کړي. څه حساب کړي؟ د وحی. نو دي 3 شپېته او حساب کړي یې څه دي؟ 80 دي. دا 3 د انقطاع زمانه وه د فترت، دا یې پکې نه د حساب کړي. بعض علما دا تطبیق کوي. 3 کاله نبی علیه السلام عمر و، دا 3 پکې کسر غورځولې. 15 کاله چې راغلي دي د ولادت کال یې جدا حساب کړی، د وفات کال یې جدا حساب کړی. 3 دی په دې څو حساب کړي؟ 15. د نبی علیه السلام عمر 3 کاله. او بخاري اکثر روایتو کې څه راغلي؟ 3 کاله راغلي. 3 کاله عمر. قرآن د 3 کاله کې نازل شوی. په حقیقت کې په 60 کالو کې نازل شوی.
دا 3 کاله وحی څه وه؟ منقطع وه، دا د فترت زمانه وه. ښه دا خو د قرآن لغوي معنا معلومه شوله. وسو سره ضمناً 5 مشهور نمونه هم نورم ذکر کړل، د هغې لغوي معنا مو شوله. مطلب پوه شئ که نه. او که 32 ذکر کړي نو کبیر 32 وجو تسمیه ویلي بیا ډېر وخت اخلي. او اتقان جوړ سیوطي صاحب څو ذکر کړي؟ 55 ذکر کړي. او آیاتونه هم ذکر کړي په اتقان کې سیوطي صاحب. همې ته صفحه چې کوم دی وویله نو هغه چې وی بیا الله څه کېږي؟ دا ډېرېږي، بیا وخت ډېر اخلي. نو دا 5 مشهور په دې مې اکتفا وکړه. دا نور تقي عثماني صاحب وایي دا نورې صفتونه دي. دا لغوي معنا د قرآن څه دي؟ لوستل دي. لغوي معنا د قرآن لوستل دي یا جمع کېدل دي. قرآن کې علوم را جمع دي، ځکه ورته قرآن وایي. ښه اصطلاحي معنا یې سره هو الکتاب المنزل علی الرسول صلی الله علیه وسلم المکتوب فی المصاحف المنقول عنه نقلا متواترا بلا شبهه. دا تعریف دی. هو الکتاب المنزل، قرآن شریف کتاب دی. المنزل چې لږ لږ نازل شوی علی الرسول فجناب رسول الله صلی الله علیه وسلم، المکتوب فی المصاحف په مصاحفو کې لیکل شوی دی. المنقول عنه نقلا متواتره، د نبی اسلام نه په تواتر سره نقل شوی بلا شبهه، شبهه پکې نشته لري. هو الکتاب دا پکې جنس شروع، هر تاریخ کې جنس او فصل لیکه. منطقین چا تپوس کړو جنس کې عمومي، فصل کې خصوصي. او خصوص منطق نه وایي. مشرقین چا تپوس کړی وای دا ماشي څه تعریف دی؟ نو یو له جنس پکاري، یو د ذهن کې خزاني په خزانه کې کتنو حیوان خو جنس شروع، ماشه حیوان دی. بس فصل به ولګوري خزانه کې، نو فصل یې به نه موندو. وای د ماشي حقیقت حیوان بنګ بنګ دی. سره بنګ بنګ کوي نو دای فصل دی، حیوان بنګ بنګ. نو بس تعریف سپوز نه څوک وګینو. تعریف ذاتیات ساغه ته حد وایي، تعریف عارضیات سره هغه د سوی رسم وایي. سو نو قرآن تعریف دغه جنس او فصل فکاری کتاب جنس ته دا ټولو لور دي. شامل مقصود غیر مقصود ټولو لره. دا ترمذیم کتاب دی، حسامیم کتاب دی، د ټولو ته کتابونه وایي. نو چې المنزل وي هغه کتابونه تی وته چې هغه د اسمان نه دي راغلي. وایي په نور غون کتابونه چې منزل نه هغه تی وته. او علی الرسول چې دا وي رسول کې لام د عهد لپاره کوي. په جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شوی دی. نور آسماني کتابونه دي وته هغه نازل شوي، خو په نبی اسلام سره نه دي شوي، نه دي نازل شوي. المکتوب فی المصاحف، کدا مصاحف نه مراد قرای سبع او مصاحف واخلئ. سو قرای سبع او مصاحف نو به هغه شذوذ ته نخفل وته، شاذ قراتونه تی وته. نو المنقول عنه نقلا متواتره دا به د مخ کی تاکید غوند شي. او کدا مصاحف نه عام مصاحف واخلئ، شاذ قراتونه هم پکې داخل شي. نو المنقول عنه نقلا متواتره په دې سبب شاذ قراتونه وځي. او بلا شبهتین سره مشهور وځي. په کوم په خبرې مشهور او روایت مشهور څخه خیرت راغلی ابته وځي بلا شبهتین. دا د قرآن شریف تعریف شو. هو الکتاب المنزل علی الرسول صلی الله علیه وسلم المکتوب فی المصاحف المنقول عنه نقلا متواترا بلا شبهتین. دا د قرآن تعریف شو. لغوی معنی هم د قرآن شریف وشو، اصطلاحي معنی هم وشوله. موضوع د قرآن شریف کې د علماء 2 قولې، یو توحید موضوع ده، یو رسالت موضوع ده. د توحید باندې به اعتراض یو انسان من حیث المکلفیت، دا 2 موضوعګانې شي. یو توحید موضوع شو، یو انسان من حیث المکلفیت. کدی توحید باندې د باندې څوک اعتراض وکړي چې موضوع کل علم ما یبحث فيه عن عوارض ذاتیه، د هر علم موضوع هغه عوارض ذاتی بیانېږي. مطلب پوښي نو قرآن کې خو توحید نه علاوه مونږ او د روزه دام ذکر کیږي. موږ ور دې راځي توحید ته کیږي، چاته کی دې راځم توحید عوارض ذاتیو کې داخليږي. نو دا یو موضوع شولا. یو موضوع دا درخواستی بابا جی سے ذکر کولا، انسان من حیث المکلفیت. انسان من حیث المکلفیت دا حیثیت بوساخ لین د انسان علمی طب هم بحث کوي. خو من حیث الصحت والسقم چې روغ دی که ناروغه دی د طب موضوع ده.
او د انسان نه قرآن هم بحث کوي من حیث المکلفیت چې حیثیت جدا شي نو په موضوع کې فرق راغی. یو حیثیت ته یو موضوع شو، بل موضوع د علم حدیث ذات د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. نو دی باندې دی به اعتراض کوي چې ذات د نبی اسلام داغه نه خو طب بحث کوي. موږ طب ته په بل حیثیت سره بحث کوي او حدیث ته په بل حیثیت سره. په طب کې د بدن او ذات نه بحث کیږي من حیث صحت په مطلب پوښی کنه، او په دغه کې بحث کیږي په علم حدیث کې د نبی اسلام نه ذات نه من حیث الرسالت حیثیت لګي جدا جدا دي. نو موضوع د قرآن شریف انسان من حیث ذات نه دی، انسان من حیث المکلفیت د دې نه قرآن بحث کوي. او د دې وجه نه د قرآن شریف په اول صورت کې الله موضوع ذکر کړي چې کوم اول نازل شوی اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق خلق الانسان ذکر کړي. نو سره شی دې آیاتونو نه د قرآن موضوع په کې الله ذکر کړي دا چې هغه انسان دی. د انسان تعریف هم دې معلومیږي. او بیا موضوع داسې وایي چې موضوع د علم دو قسمه وي، بعضې موضوعګانې تقسیمیږي بعضې نه تقسیمیږي. د نحو موضوع کلمه او کلام دی، دو قسمه موضوع تقسیمیږي که نه. د منطق موضوع تصورات او تصدیقات دي، دو دي تقسیمیږي. د بعضې فن موضوع نه تقسیمیږي. نو راشه دا انسان چې قرآن موضوع شه دا قابل قسمت دی. انسان څو قسمه دی؟ دو قسمه، یو طاغی دی یو مطیع دی. سره یو سرکشه دی یو نیک عمل دی. الله یې تقسیم کړي. اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. دې کې ته یو بله خبر وي، یو تعریفی یو تقسیمی. صحیح دا ضابطه یادوي بیا مولا نه وي. مفتی سړی په دې نه جوړېږي چې جزئیات یاد کړي. په زرګونو جزئیات یاد کا دي کې جزئیات منحصر نه دي، بل جزئیه به نسوک ته پوسو کې رته نه بیان. فقيه دې ته وایي چې ضابطه یاد کړي. څه د فقه اصول یاد کړي چې اصول فقه یاد وي، هغه د اصول مطابق مسله څه کولی شي حل کولی شي. نو اصول یادوي. کمال بدای کې سم یادي اصول هم یادي. نو بس بیا درس کې هم تکړه وي. نو یو تعریف دی یو تقسیم دی. په تعریف سره وجود ذهنی معلومیږي. دا په کار څه کو کړ ترجمه کې دغه خیلم خبرې هم کو او تفسیر هم پکې کو. په تعریف سره وجود ذهنی معلومیږي، په تقسیم سره وجود خارجي معلومیږي. د دې وجه نه دا تعریف مخکې او تقسیم وروسته. تعریف مخکې او تقسیم صحیح. اول بل شي وجود ذهنی پیژنې به بس پیژنې وجود خارجي پیژنې. نو دې وجه نه دې تقسیم ته دې متمم د تعریف وي. متمم مته چرته ونه وایي فکر تقسیم ته دې څه وایي متمم د تعریف وایي. تعریف کله تام شي چې تقسیم وشي. کافیه کې بل راشي کنه اول د کلمې تعریف دی لفظ نوجا لمعنى المفردین او به تقسیم دی یا اسم و فعل و حرف. هر کتاب کې اخلي اول تعریف کوي بیا څه کوي تقسیم کوي. یو استثناء بګشتخه دو استثناګانی دي چې دام د ذکر کوم چې د مدرسین چې تاسو بالفعل او استادان وي کوم. یو استثناء د کافیه کې ده. کافیه اول مستثنا تقسیم کړي او به تعریف کړي. څه کړي کافیه د مستثنا ده ښه الکه. او یو استثناء په مختصر متول تلخیص کې ده. تلخیص اول د بلاغت تقسیم کړي بیا د هر قسم تعریف کړي. د فصاحت تقسیم کړي به تعریف کړي. بلاغت دو قسمه تقسیم کړي، فصاحت درې قسمه تقسیم کړي. ټول علوم کې دا دوه مال مخ تراغلي بل پکې نه دراغلي. که تاسو پکې به مونږ دا به مسیوزه دوی دا چلولې کړي. د کافیه والا سره داسې تعریف شته دی نه چې متصل او منقطع دوړو لور شي او تعریف حقيقي ښه صحیح او پکې نه ښه چې او پکې راولي خټول دنیا کې داخله ولې تعریف حقيقي او هم متصل لور دی هم منقطع. داسې تعریف د کافیه والا سره نو د مجبورۍ د وجه اول د استثناء څه کړي تقسیم کړي او به تعریف کړي. او تلخیص او مختصر او متول والا سره د بلاغت داسې تعریف نو چې تعریف حقيقي او بلاغت له کلام او متکلم دوړو لور شي
د فصاحت درې قسمه لا فصاحت د کلام او د کلمې او د متکلم درې واړو له ورشي داسې تعریف وسنو حقیقي تعریف وسنو ته مجبورۍ نه اول څه کړی تقسیم کړی نور په هر کتاب کې به داسې کوئ دا بهتره ښه اول به تعریف کوئ ځکه وجود ذهني معرفت صحیح مخکې د وجود خارجي معرفت صحیح وروسته نو اول الله د انسان تعریف ذکر کړی په دې صورت کې او بیا ولا تقسیم ذکر کړی تعریف یې څنګه ذکر کړی اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق دینه تعریف معلومیږي ښه انسان یې د نطفې نه پیدا کړی د نطفې نه چې پیدا هغه حیواني صحیح نطفې نه څوک پیدا حیوان الانسان حیوان خلق الانسان من علق اقرا بسم ربک خلق الانسان اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم دینه تعریف کې بل ټکی معلوم شو مستعمل الالات ښه الله انسان له تعلیم 50 ورکړي په قلم سا قلم اعلی ده کنه ده دا الانسان حیوان علم بالقلم نه معلوم سو مستعمل الالات آلی استعمالي او علم الانسان ما لم يعلم انسان له تعلیم د هغه چیز ورکړي چې ته نو معلوم چې کلیات او جزئیات دي علم الانسان ما لم يعلم سمانا ش مدرک الکلیات والجزئیات د انسان تعریف راوته الانسان حیوان مستعمل الالات او ناطق مدرک الکلیات والجزئیات سمانا ناطق و چې منطق څوک نه وي تاسو ته وکوي ناطق څه ته وي ناطق دی ته وي چې خبرې کوي انسان حیواني ناطق دی نو خبرې خو پیریان هم کوي ناطق به الله معنا په مجموع منطق کې راشي دریابندۍ معقولات اوس او بیا په عربی منطق کتابونو کې مدرک الکلیات والجزئیات دا ناطق معنا ده ناطق معنا مدرک الکلیات ادراک د کلیات او جزئیات کوي نو علم الانسان ما لم يعلم سمانا الله انسان ته کلیات او جزئیات خولي سیو ته خولي دا د ناطق معنا خلا د انسان تعریف مو پیژنو دا قرآن نه معلوم شوخه الانسان حیوان مستعمل الالات قلم استعمال علم بالقلم نه مستعمل الالات معلوم او ما لم يعلم یو ته خولي معنا مدرک الکلیات والجزئیات دا د انسان تعریف اول د انسان تعریف وشو او بیا الله د انسان تقسیم کړي کلا ان الانسان ليطغى ان رآه استغنى ان الى ربك رجع دا تواغی شو کنه ارایت الذی ينهى عبدا اذا صلى دا اذا صلى دا مطیع شروع بندگان دو قسم دي یو سرکشه یو نیک عملی دا تقسیم د انسان شو دا څه به وای قرآن په اول صورت کې الله موضوع ذکر کړي موضوع د قرآن سره انسان من حیث التکلیف په کې فکر او د انسان تعریف هم ته معلومیږي او بیا الله د انسان تقسیم کړی دی دا موضوع د علم دو قسمه یو قابل قسمت دی یو هغه چې قابل قسمت نه دا قابل قسمت ته الله تقسیم کړی دا خدای قرآن شریف موضوع او شولخه تعریف د قرآن شریف دا چې کوم دی اصولو موضوع د قرآن شریف دا ذکر شولا غرض او غایه د قرآن شریف قرآن مونږ صرف وایو او صرف یادو قرآن شریف غرض او غایه مقصد یې سره یو غرضی یو غایه دا یو شی دی او غرض ورته وای چې باعثی بشي باندې او غایه ورته وای چې مرتبی بشي صحیح مرتبی بشي دا یو خبریات کې دا غایه لګه عامه غونډه معلومیږي ښه غرض باعث شي ته وای دا کار کوم باعث په سره او غایه غته وای چې مرتبی بشي په ذهن کې مخ کې او په وجود کې صحیح رستوي په ذهن کې مخ کې چړې کې تفسیر کوي نو غرض او غایه دای چې زه تفسیر وکم نو زه بخپل جمعات کې کینم او تفسیر به شروع کوم زما به ثواب کیږي دنیا آخرت پر مخېسته شي دا غایه په کله مرتب شي او کله نه غلط خو دا دی چې زه مفسر د قرآن جوړ شم خدا غایه په کله مرتب کیږي کله په غایه مرتب شي سړی مفسر شي کله څوک تفسیر وکړي مفسر نشي پیاز او ټماټر خرڅوي مطلب پوه شي کله نو غایه عامه معلومیږي مرتب شي کله نه غرض خاص مونږ معلومیږي نو د علم تفسیر غرض او غایه سره
دا علم قرآن ښه دا د قرآن شریف و. قرآن شریف موږ ولې یادو؟ او غرض زمونږ چې کوم دی څه دی؟ نو غرض و غایه د قرآن شریف اصلاح العلم والعمل دی. سره قرآن دې دپاره وایو چې زمونږ عقیده صحیح شي، علم څه معنی او عمل هم صحیح شي، علم هم صحیح شي، عقیده او عمل هم صحیح شي. دا یو غرض و غایه. دویم غرض و غایه د قرآن شریف الاعتصام بالعروة الوثقی، موږ منګولې ولګو په مضبوطې کړۍ باندې. الاعتصام بالعروة الوثقی، په مضبوطې کړۍ. مضبوطه کړۍ دا قرآن شریف رسۍ ده، په دې سړي منګولې ولګولې لن فسام لها، دا څه نه کېږي، شلېږي نه. غرض و غایه ده. او غرض و غایه د قرآن شریف هغه چې کوم دی سعادت الدارین دی، چې دواړو جهانو کې موږ څه شو؟ کامیاب شو. دواړو جهانو کې موږ کامیاب شو. ښه د الله په فضل سره سند د قرآن شریف مو شو، تعریف موضوع غرض د قرآن شریف مو شو. درېیمه خبره تعریف موضوع غرض او شرافت ته علمي تفسیر. تعریف موضوع غرض قرآن او دا تفسیر دی. تعریف موضوع غرض او شرافت ته علمي تفسیر. تفسیر په لغت کې د فسر نه مشتق دی. فسر په معنا د کشف او د ایضاح سره دی. څه سره؟ دا حنیفه ګنگوهی محمد حنیف ګنگوهی سے لیکلی قرۃ العیون کې، په تذکرۃ الفنون. تقی عثمانی سے په علوم القرآن کې لیکلی، بحر محیط لیکلی. کشف ته ویلی شي. ولا یاتونک بمثل الا جئناک بالحق واحسن تفسیرا. ولا یاتونک بمثل دا معنی وکړي، ولا یاتونک بسؤال غریب کالمثل. تا باندې یو ناشنا سوال نه کوي چې د مثال په شان ناشنا دی. الا جئناک بالحق، موږ حق جواب راوړو. واحسن تفسیر، ښکلی وضاحت رالیږو. تفسیر په معنا چا سره؟ د وضاحت سره دی. په لغت کې په معنا د کشف سره دی او د ایضاح سره دی. چا دویمه معنا کړې دا معنا اتقان هم کړي. هو بیان والکشف 346 صفحه کې وضاحت کړي. دویم جلد کې کشف او وضاحت ته وایي. دویمه معنا کړي وقیل مقلوب من السفر، دا فسر د چا نه الټه شوی دی؟ د سفر نه. اسفروا بالفجر فانه اعظم سفر، ام کشف ته وایي. یقال ویلی شي اسفر الصبح، سبا ډېر واضح شو. نو سفر الټه شولو، فسر ته جوړ شولو. دا مقلوب دی. قاله الامام الراغب، دا امام راغب سے ویلی دی. تقریر الحاوی د بیضاوی او تقریر دی دیوبند یو محدث لیکلی دی. هغه وایي دې کې فرق دی. دا مقلوب مو وایي. فسر او سفر کې سره فرق دی. سفر څه ته وایي؟ یستعمل فی کشف العیان. سفر مستعملیږي په واضح کېدو د جواهرو کې. څه عیان معنا جواهرو ته وایي. انور راوخیږي رڼا شي، نو جواهر سړي ته ښکاره شي که نه. اسفرو راغلی بالفجر، رڼاوالی کوي په سبا. نو رڼاوالی څه معنی؟ چې دا هر څه درته ښکاره شي. اسفرو بالفجر فانه اعظم للفجر. نو سفر مستعملیږي په کشف د عیانو او فسر مستعملیږي په کشف المعانی، چې معنی راته واضح شي. دې کې فرق دی که نه؟ فسر د دې آیت تفسیر راته وکړه، داسې وضاحت راته وکړه چې معنا راته ښکاره شي. نو فسر کې کشف د معنوي دی، په سفر کې کشف د سره ده اعیانو دی. فرق باندې پوه شولې؟ او دې معنا باندې روح المانی مرد کړی دی. روح المانی وایي چې والقول بانه مقلوب، 35 صفحه کې مقدمه کې ویلي والقول بانه مقلوب من السفر، دا قول کول چې فسر مقلوب دی د سفر نه. مما لا یسفر له وجه، دې وجه واضحه نه ده. مما لا یسفر نه ښکاره کېږي دې له وجه چې موږ دا وایو چې فسر د سفر نه سره مقلوب دی. فسر ځان له ټکی دی، سفر سره ځان له ټکی. دا یو بل الټه شوي نه دي. او په سفر کې دا سین څه شول؟ وروسته شو. فی مخکې شو. له سفر نه فسر جوړ شو. مخکې وروسته ولې کې فسر ځان له کلمه ده
دا په کشف د معانیو کې استعمالیږي، او سفر ځان له کلمه ده دا په کشف د اعیانو کې استعمالیږي. خدا خو د تفسیر لغوي معنا دوه شولې، یو معنی وضاحت دی، سو کوئی د فصل نه الټه دی. ابو حیان نحوی سے یا تفسیر دی بحر محیط، هغه یطلق التفسیر علی التعریه، تفسیر اطلاق په بربنډولو کې دی شي. تفسیر خلق وی فسرت الفرس یا عریته، اسم لغړک کته مته می تل ریکړه، وراجون الی معنی الکشف، دام د کشف معنا ته دغه دی. دا ابو حیان نحوی معنا کړی ده، او دا ابو اللیث سمرقندی دا یو تفسیر دی، هغه ته محیط وایي، بحر محیط، هغه هم دا وضاحت کړی. کشف تفسیر په معنا را تعریه سره، تعریه معنا داس نه مې کته لرې کړه برمنډولو ته ویلی شي، نو دې کې هغه معنا واضح شي که نه، اصله کته لرې کې ښکاره شو، نو معنا نه هغه خفا لرې کې معنا چې کم دی دا څه شوله ښکاره شوله. درېمه معنا سو کوئی دا ماخوذ دی له تفسیرین، تفسیر د چا نه ماخوذ دی؟ تفسیره هغه شیشې ته وایي چې په هغه کې تبه وغیره معلومیږي، دې معنا هم دقې ته راځي کی شیشه ولا په خوله کې ولا هغه ترمامیټر دی که چې هغه کی دي نو تبه واضح شي کې څو درجې تبه. نو سو کوئی دا تفسیرین دا ماخوذ دی. اتقان لیکلی خم، اتقان چې کوم دی لیکلی په 346 صفحه او دویم جلد کې، او مقدمه تفسیر د ابو اللیث سمرقندی سے لیکلی. تفسیر اصطلاحي تعریف سره ډیر تعریفونه شوي دي، او یو ښکلی تعریف درته دی وکم، دا سراج المنیر مقدمه لیکلی دی، او دا ابو حیان نحوی سے تفسیر کړی دی په بحر محیط کې. چا کړی؟ ابو حیان نحوی سے. او اکثر مفسرین دې تفسیر له ترجیح ورکړی دا چې دا ښکلی تعریف دی. اکثر علماء دې تعریف له څه ورکړي؟ دا جامع تعریف دی د تفسیر، دا یاد کړئ ښه. په اصطلاح کې څه ته وایي؟ علم یبحث فیه عن کیفیت النطق. علم تفسیر څه ته وایي؟ علم دی، دا علم جنس دی، ښه شامل دی مقصود غیر مقصود ټولو لره. علم دا یو علم دی، یبحث فیه په دې کې بحث کېږي، عن کیفیت النطق د کیفیت د تلفظ نه بالفاظ القرآن. د تفسیر کې تجوید هم داخل دی ښه. پخوانو تفسیرونو کې اوس خو الفاظ غلطي زموږ مطلب وایي شي الفاظ غلطي او معنا خو چې الفاظ غلط شي نو معنا به صحیح شي. دا الفاظ قوالب دي سری د معنیو نه چې قالب کوږي نو سیده خختب کې جوړیږي نه جوړیږي، نو چې لفظ غلط شو نو خختب کې قالب غلط شو کوږ دی نو خختب کې رقمي صحیح جوړ شي. نو د علم تفسیر کې علم تجوید هم داخل دی. هو علم دا یو علم دی، یبحث فيه عن کیفیت النطق بالفاظ القرآن، کیفیت د نطق د داخل په الفاظ د قرآن. دې کې علم تجوید ته اشاره، په دې لفظ به څنګه تلفظ کې، په دې لفظ به څنګه تلفظ کې. جلالین کې بلبې راځي، چا به ویلې څوک به وایي اخرتونه ذکر کوي، څه ذکر کوي؟ اخرتونه ذکر کوي. علم یبحث فيه عن کیفیت النطق بالفاظ القرآن ومدلولاتها، علم یبحث فيه عن مدلولاتها. دا دویم ټکی اوس یاد کړئ. علم دا ول ټول تعریف وایو. علم یبحث فيه عن کیفیت النطق بالفاظ القرآن ومدلولاتها واحکامها الافرادیه والترکیبیه، واحکامها الافرادیه والترکیبیه ومعانیها التي تحمل عليها حالة الترکیب وتتمات لذلك. دا تعریف شو. علم یبحث فيه وضاحت درته کوم بګي. علم یبحث فيه عن کیفیت نطق بالفاظ القرآن ومدلولاتها واحکامها الافرادیه والترکیبیه ومعانیها التي تحمل عليها حالة الترکیب وتتمات لذلك. اوس وضاحت ته تعریف وکړي. هر تعریف کې جنس او فصل خوانه بنګ بنګ باب کې جوړه کړ. علم پکې جنس شروع عن کیفیت نطق بالفاظ القرآن دې کې تجوید ته اشاره وشوه چې تجوید هم بچا کې داخل دی، په علم تفسیر کې داخل دی. و مدلولاتها په دې کې بحث کېږي د مدلولات او د الفاظونه. دې کې علم لغت ته اشاره شوه. تفسیر کې چاته ضرورت دی؟
لغت به ویلي. دا ماته یو ملګري وي، یو شیخ صاحب یاداو نوم یې تناخلم، وایي هغه په افم ترجمه کوله، غیر ناظرین اناه. تاسو عربو کې دا عادت و چې دیګونه به پخېده سهار وختي به ولاړ د پښتنو په شان. نبی علیه السلام کور ته وختي راغلي او بیا به تله نه ښه. الله فرمایي چې وختي مه ځئ، غیر ناظرین اناه، د پخلي انتظار مه کوئ. د اناه معنا تفسیر نه په نزجهو څه کوي څه. هغه مولوي صاحب راته وایي په پښتو مې غوږ ایښی و، غیر ناظرین اناه پخلي ته مه ګورئ، لوښي ته مه ګورئ څه. د پخلي نه لوښی جوړ کړی و. غیر ناظرین اناه راغلی، اناه معنا نه چې هغه د اناه نه اناء جوړ کړی و. نو خدای پاک وایي چې لوښو ته مه ګورئ. او بیا متل پکې وی چې پښتانه وایي چې تالی ته مه ګوره، تندي ته ګوره. تندی څنګه دی په دې مېلمستیا خوشحاله دی که خفه دی، متل یې پکې ویلی و. مطلب وشي که نو بس دا پکې دغه نو لغت په دې پېژندلی حاله به تفسیر کې چې لغت دې نه پېژندلی، د یو ټکي معنا په بل څه کې او د بل ټکي معنا په بل څه کې بیا تفسیر ګران دی. نو تفسیر کې علم لغت ته ضرورت دی. مفسرین د لغاتو وضاحت کوي چې دا ټکی راغلی را دی دا معنا نه د دې دا معنا. دا علم تفسیر شوخه و مدلولاتها و احکامها الافرادیه. علم تفسیر د احکامو د الفاظو نه بحث کوي چې افرادي احکام دي و ترکیبي او ترکیبي احکام دي. د احکام افرادیونه صرف بحث کوي څه. علم صرف سره موږ ته به استادانو سید قریش بابا مثال ذکر کوو. د صرفیانو مثال د لوهار دی سره، او د نحویانو مثال د ترکان دی، او د بلغاو مثال د ملیزي دی. صرفیان د لوهار په شان دی، لوهار تبر جوړ کی څه جوړ کی هغه له صیغه جوړه کی. د نحویانو مثال د ترکان دی، لاس ته پکې واچي مرکبي کی. او د بلغاو مثال د ملیزي دی، اته د والو چل درکې. تبر د ښه جوړ کو خو چې نه شي والے څه وکړي ولې ځینې ته د والو چل درکې. اته د استعمال چل درکې. دلته به زیدون قائمون وي، دلته به ان زیدن قائمون وي، تاکید به کې دلته به نه کې. دا چل درته څوک ښي بلغا درته ښي. نو احکامها الافرادیه په دې کې بحث د احکامو د الفاظو نه کېږي چې افرادي احکام دي، دا د صرفیانو کار دی. دا به الله جلالین کې بیا راځي وړوکی تفسیر دی، خور څه پکې دي ښه. دا خلک وایي پخوا به وي د وړه دوره کې وایي دا دوه کتابونه، یو مشکات شریف دی یو جلالین دی، وایي دا پکې ډېر اسان دي. دا یې دروغ وي ښه. یو پکې اسان دي او بل بیا پکې دا وي او وایي دا مقصدي پکې هدایي دي په دوره کې څه. دا خبره هم غلطه. هدایي انسان جوړې کړي دي او نبی حدیث د نبی علیه السلام حدیث دی، قرآن د الله حق خبرې دي. هغه غیر مقصدي شو، هدایي پکې څه شولې مقصدي شي. دا غلطه خبره نه ده. او جلالین آسان دی، جلالین ډیر ګران دی ښه. جلالین او د شرجامي مثال دی. په هر ټکي کې یا د صرف قاعدې ته اشاره کړي چې جمله راوباسي، بیا د صرف څه خصوصیات بیانوي که نه، خصوصیت ته اشاره کړي چې د دې باب دا خاصیت دی. چېرته د نحوي قاعدې ته اشاره کړي چې دا جمله اسمیه ده، په دوام به دلالت کوي، دا فعلیه ده په حدوث به دلالت کوي. هغې نقطو ته پکې اشاره کړي. چېرته د بلاغت نقطې ته څه کړي اشاره کړي. نو چې علم سړي نه کړی نو دا نقطې جلالین کې چېرته ویلی شي. ګران کار دی. او مشکات شریف هم ډېر ګران دی. په هغه کې به حدیثو کې تعارض راځي، اب حل کې تطبیق به پکې کې. دا ګران کار دی که نه. پکې مذاهب راځي، څه پکې راځي مذاهب پکې راځي. هغه مذاهب او دلایل به وي، د هغې نه به جوابونه کې. دا ګران کار دی. مشکات شریف ډېر ګران دی او جلالین شریف خو سړی عبارت وایي نو خود آسان دی، عبارت وایي ترجمه هم نه کوي، نو هغه ته څه ګران دی. جلالین او مشکات شریف او هدایه داسې ده. هدایه والا به مذهب ذکر کړی، ٹھیک شو، دلایل به ذکر کړي، جوابونه ذکر کړي، هغې ته نوڼۍ جوړه کړې. څه جوړه کړې؟ نو صرف خوړل غواړي. نو چې نه شي خوړلی غاښونه دی نه نو پتا به څوک څه وکړي. خوړل ګران کار دی. هدایه اخیر هدایه ده د سب مسلې نه څه جوړه کړي، تمه نوڼۍ ته جوړه کړي. نو مذهبونه یې ویلي، دلایل یې در مذهب ویلي، جوابونه یې کړي، نو نور پکې صرف خوړل خرڅ غواړي. نو په وړه دوره کې حسانې څه وي هدایې وي، ګران پکې څه. اوس خو یې د جلالین لرې کړی دی. نو ګران په وړه دوره کې مشکات او جلالین دی. نو دا مې درته دې پورې وي چې د جلالین کې بیا سړی وي نو احکام افرادي پکې هغې ته وړوکی تفسیر مختصر تفسیر معلومیږي. وړوکی هم دی مختصر دی، خو هر څه پکې شته دی. احکام افرادي ذکر کوي، احکام ترکیبي
د نحوې قاعدو ته اشاره کوي، د بلاغت او دې ته اشاره کوي. نو مقدمې د سراج المنیر لیکلي ښه چې دغه مدلولاتها کې علم لغت ته اشاره شوله، احکام افرادي او ترکیبي د هذا یشتمل على التصریف و علم الاعراب و علم البیان والبدیع. دا بچا مشتمل دی په علم صرف باندې، په علم بیان او په علم بدیع باندې، هغې ته پکې اشاره ده. و معانیها التي تحمل علیها حالت الترکیب، دا کې بل تعریف جزو معنونه بحث کیږي چې په هغې باندې په حالت ترکیب کې حملیږي لفظ، چې دلته حقیقي معنا مراد ده او دلته په دې حملیږي که نه. قل آمنو به او لا تؤمنو، ایمان نه راوړئ یا مه راوړئ. دا رنګې بل آیت کې چې کوم دی راځي که ایمان راوړئ او انا اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم، سیاق سباق نه معلومیږي چې فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفروا. نو ظاهري معنا خدا راځي بس کوپر کوه ستا خوښه ده. الله د کوپر امر وکړو، الیاذ بالله، الله په کوپر څه نه کوي امر، ان الله لا یامر بالفحشاء. نو دا حقیقي معنا څه نه ده مراد، نو دا سیاق سباق نه معلومیږي، دا د زجر الفاظ دي. وروسته اوس الله څه وایي انا اعتدنا للظالمین نارا، ظلم دی وکړو ګوره اورته به دې اچوم. نو دا قرینه له دې ده چې حقیقي معنا څه نه ده مراد نه ده. نو بعضې اوقاتو کې لفظ به ذکر شي حقیقي معنا به یو وي، سیاق سباق ته به ګورې هلته معنا صحیح بله مراد وي، دې بحث به کېږي ښه. نو دې کې مجازي معناګانو ته اشاره ده. بحر محیط مقدمه وایي دې کې مجازي معناګانو ته. و تتمات لذالک، دې تتمت کې ذکر کېږي. و معرفت النسخ و سبب النزول، لا تتمت سره ناسخ منسوخ به پېژنې، شان نزول به پېژنې. ناسخ منسوخ او شان نزول دا ټول علم تفسیر تعریف شو ښه. چې هر څه بګې راجمع شي دا سره علم تفسیر دی. هو علم یبحث فيه عن کیفیت النطق بالفاظ القرآن، دا علم تجوید شو، مدلولاتها دا علم لغت شو، واحکامها الافرادیه دا صرف شو، و ترکیبیه دا نحو او بلاغت شلو، نحو او بلاغت شلو. و معانیها التي تحمل علیها، دیکھیں مجازی معناګانو ته اشاره شو. معانیها التي تحمل علیها حالت ترکیب و تتمات لذلك، دیکھیں ناسخ او منسوخ ته شوله اشاره شو، شان نزول ته پکې اشاره شو. دا تفسیر بحر محیط کړی و خیان نحوی صاحب، او بیا پکې جنس او فصل جوړ کړي. ما درته مختصر وی دا قرۃ العیون عالم ترجیح ورکړي، اکثر علما دې له ترجیح ورکړي. دا تفسیر یاد کړئ. علم یبحث فی عن کیفیت النطق بالفاظ القرآن ومدلولاتها واحکامها الافرادیه والترکیبیه ومعانیها التي تحمل عليها حالة الترکیب وتتمات لذلك. دا د قرآن علم تفسیر ته شلو، تفسیر شلو. غرض و غایه د علم تفسیر سره، دا علم تفسیر دا خو تعریف شلو موضوع سره. موضوع د علم تفسیر قرآن دی. څه شی دی؟ قرۃ العیون او تشخیص الاذهان لیکلي قرآن موضوع ده. غرض و غایه سره تحصیل السعادت و اجتناب الشقاوت. تحصیل السعادت چې ما ته سعادت میلو شي، و اجتناب الشقاوت او د شقاوت نه بچ شم، د بدبختۍ نه بچ شم او نیکبختۍ راته میلو شي. دا غرض دی. علم تفسیر غرض دار که زه نیکبخته شم او د بدبختۍ نه بچ شم. دا حنیف ګنگوهی سے قرۃ العیون کې لیکلي 37 صفحه کې. آیا بل غرض وایي تحصیل سعادت الدارین څه او مخکې یو شان دواړو جهانو نیکبختۍ راته میلو شي. چې علم تفسیر دی وکړو دنیا کې به هم نیکبخت دی، په آخرت کې به هم یې. او یا داسې وایي الاطلاع علی مراد الله. د غرض د علم تفسیر سره الاطلاع علی مراد الله. دریم غرض دار دی چې د الله د مراد نه خبر شم. الله یاد ذکر کړی، زما یاد دی تفسیر وکړم چې د دې مراد نه خبر شم چې د الله څه مراد دی. او یا داسې وایي څلورم نمبر اصلاح العلم والعمل، د علم اسلامي وشي او د عمل اسلامي وشي. دا غرض و غایه. اما تاسو ته یو بل شی مو سره یو ځای کوي ښه، چې هغه شرافت ته علمي تفسیر دی. سره دغه لیکلي دي قال واما شرفه، هر چې شرافت ته علمي تفسیر دی. مقدمې د سراج المنیر لیکلي
فقال الاصفهاني اصفهاني سے وی من وجوه دا په وجوه شتا اوسه یو من جهه الموضوع د موضوع په اعتبار سره علم تفسیر الله شرافت ورکړي. شرافت العلم بشرافت الموضوع، دا هر علم شرافت د موضوع نه معلومیږي. علم تفسیر د چانه بحث کوي؟ دا قرآن نه، موضوع قرآن دی کنه. قرآن اشرف الموضوعات دی، علم تفسیر اشرف العلوم. دا علم تفسیر او علم حدیث د نور ټول علوم اشرف دي، خو خپل د علماو دي کې اختلاف دی. څوک علم تفسیر له ترجیح ورکوي، دې موضوع د الله کلام دی، او څوک علم حدیث له ترجیح ورکوي، دې موضوع ذات نبی علیہ السلام دی. سره ذات نبی علیہ السلام دی، او ذات نبی علیہ السلام اشرف دی. موضوع د علم تفسیر اشرف الموضوعات شول، قرآن شریف شروع. دویم شرافت د علم تفسیر من جهت الغایه، په اعتبار د غرض او غایه سره. فإن غرضه، غرض چې کوم دی علم تفسیر الاعتصام بالعروة الوثقى. سراج المنیر لیکلی مقدمه منګولي لګولي په مضبوطی کړۍ باندې، والوصول الى السعادة الحقیقیه، او رسیدلی حقیقی نیک بختیا تاسو حقیقتا سره نیک بخت شي. نو دا علم تفسیر سره غرض او غایه ده، دا اشرف الغایات څخه چې الله سره په مضبوطه کړۍ منګولي ولګي چې شلیږي نه، دا غرض او غایه ده. او سره الله ته ورسی، سعادت حقیقی ته ورسی. چاته ورسی؟ سعادت حقیقی ته. دا غرض او غایه ده. او بلغه نوع شرافت د علم تفسیر دو وجه شولې، یو د موضوع په اعتبار سره، موضوع کلام الله دی، یو د غرض او غایه په اعتبار سره. او دویم شرافت د علم تفسیر من شدت الحاجت، د شخ حاجت ته وجه دی. دې ته موږ ډېر محتاج یو. څه کم شي ته کې سړی ډېر محتاج دی، هغه اشرفي. څنګه ورته محتاج دی؟ فإن کمال دینی و دنوی مفتقرة الى العلوم الشرعیه والمعارف الدینیه. کمال دینی او کمال دنیوی دا دواړه علوم شرعی ته محتاج دي، او دا دواړه معارف دینیو ته محتاج دي. او وهي متوقفه على العلم بکتاب الله. او دغه چې کوم دی علوم شرعیه او معارف دینیه موقوف دي په علم بکتاب الله باندې. الله په کتاب دی علم نه راغلی، د شریعت نه به خبر شي، د احکام دینیو نه به څه خبر شي. نو دې ته مونږ سخت محتاج یو، او سخت محتاج او ته ځکه یو چې هر کمال دینی او دنیوي دا به الله راځي. کمال دینی او دنیوي چې علوم شریعه باندې زموږ علم راشي، او معرفت دنیو باندې علم راشي، او دا په چا موقوف دی؟ په علم به کتاب الله باندې. نو دا یې نتیجه شوه چې هر کمال دینی او دنیوي دا په چا موقوف دی؟ په علم به کلام الله باندې. کمال کې دینی او دنیوي دا په علم به کلام الله موقوف شو، دا یې نتیجه شوله. دا اشرف العلوم څه کنه شول؟ علم تفسیر اشرف العلوم شلو. نو دا درې خبرې وشوې. سند د قرآن شریف وشو، تعریف موضوع غرض د قرآن شریف وشولو، او تعریف موضوع غرض د علم تفسیر وشو. او زه اودس تحکم تازه کوم، که وقفه کوئ لږه وقفه وکړئ. 20-25 منټه وقفه وکړئ.